د قتل شوي هر ارمان نه به مې یره کېده او نن داسې ومه چې د ځان نه به مې یره کېده. د دغه دور د حیوان سره ډاډه ګرځېدم، د دغه دور د انسان نه به مې یره کېده. سلامونه، مینه او احترامات مې ومنئ ګرانو اورېدونکو، ګرانو کتونکو، ګرانو مینوالو. خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله یو د ژوند په رنګینو کې. دا یو غزل مې مخې ته پروت دی، غواړم چې په تاسو یې هم واوروم. د قتل شوي هر ارمان نه به مې یره کېده، د قتل شوي هر ارمان نه به مې یره کېده. نن داسې ومه چې د ځان نه به مې یره کېده. ما چې څه ونه ګټل دا وجه وه واوره زویه، زړه کې کمزوری وم تاوان نه به مې یره کېده. ما چې څه ونه ګټل دا وجه وه واوره زویه، زړه کې کمزوری وم تاوان نه به مې یره کېده. د محبت رشته مې ځکه در سره پرېښوده، ستا د ریښې ریښې ګریوان نه به مې یره کېده. د محبت رشته مې ځکه در سره پرېښوده، ستا د ریښې ریښې ګریوان نه به مې یره کېده. په بعضې وخت کې مې غوښتو په دعاګانو باندې، په بعضې وخت کې مې غوښتو په دعاګانو باندې، په بعضې وخت کې د باران نه به مې یره کېده. زړه به مې درز وکړو چې چرته به تر غوږ شو زما، یار د هر مړي د اعلان نه به مې یره کېده. زړه به مې پړک وکړو چې چرته به تر غوږ شو زما، یار د هر مړي د اعلان نه به مې یره کېده. وار نن زما و خو پټی مې ځکه پړه نه کړو، وار نن زما و خو پټی مې ځکه پړه نه کړو. غریب سړی ومه د خان نه به مې یره کېده. د دغه دور د حیوان سره ډاډه ګرځېدم، د دغه دور د انسان نه به مې یره کېده. د دغه دور د حیوان سره ډاډه ګرځېدم، د دغه دور د انسان نه به مې یره کېده. چې ستا دیدن پسې به زه تاسو چمله درتلم، د هر بوډا او د هر ځوان نه به مې یره کېده. چې ستا دیدن پسې به زه تاسو چمله درتلم، د هر بوډا او د هر ځوان نه به مې یره کېده. ترونه مې نور هم و ملګرو، خو چې څه وجه وه د فکرمند بسم الله جان نه به مې یره کېده. د قتل شوي هر ارمان نه به مې یره کېده. نن داسې ومه چې د ځان نه به مې یره کېده. ما چې څه ونه ګټل دا وجه وه واوره زویه، زړه کې کمزوری وم تاوان نه به مې یره کېده. زړه کې کمزوری وم تاوان نه به مې یره کېده.